دا پیل میاشته د سپرلی ورځې شپې دي. کائنات په مړ وجود کې نوې سا غړېدلې ده. ګیر چاپېره د فطرت ښکلاګانې دي. زه د خپل کور په برانډه کې ناست یم او د شاتوت په ونه کې د مرغو د مستۍ ننداره کوم. نن د چوټۍ ورځ د لس بجې دي. د کور میرمن په منډه او کچن کې د ناشتې ګنده لوښي وینځي چې دې کې دوه زنانه د ټوکو پنډوکې په سرونو زموږ کره راننوتې. یخځې ټوکي اخلی. په دې کې یو نیمزالې دنګې لوړې زنانه په خپل درون غږ وي او په دغه غږ یې زما پام ځان لور طرف ته راوګرځوو. غږ سره دواړه د شاتوت لاندې پروت کټ کې خپل پنډوکې په درس کېښودل او په داسې انداز کې پر لتونو ووهل لکه چې خپل کور دی. اوس دوی دواړه ما د سترګو په ککو کې اغستې دي. کله چې دغه نیمزاله زنانه کېناسته نو د خپل سادر پیسکې په مخ سر داسې انداز کې راښکلو لکه چې خوله یې وچه کړه. داسې ښکاري چې په دې سپرلي کې په ښکلي باوقاره مخ خوله راغلې وي. زما په زړه کې تیر شول چې دا د ظالم بچی به په ځوانۍ کې څومره ښکلې وه. دا بله خو جینۍ ده خو کوم جمال چې دې مشره کې دی دا یې پښو ته هم نه رسي. یا زما پاکه ربه په دې عکس دې څومره خواري کړې ده. زما د زړه د جمال قصه په حرکت کې راغله. نری تر مناسبه حده دنګه پوزه اوږدې ډوبې خړې سترګې او پرې د پاسه اوږده اوږده چتر باڼه. په دې نیمزاله عمر دومره سمارټ زړه راښکونکی وجود. په تندي د برګو برګو ویښتو یو غونچه غونتې قدرتي راماته شوې وه. عمر یې زیات نه ښکارېدو خو د وجود ښکلا د مخ رڼا او مناسب جیومیټري د عمر سیواوالې لاندې کړې وه. یخځې چیرته په ګوټ کې ننوتې؟ بهر راوزه که نه؟ اوس چې هغه سات صورت شوه نو زما ښځې له یو وارې بیا آواز ورکړو. درغلم کاکۍ لاس پاکوم نو. زما کور ودانې ورله د منډاو نه په تادۍ جواب ورکړو او زه لږ شان حیران شوم. دا خو زړه یې رانه ښکاري چې په تش آواز یې بې د لیدلو وپېژانده. ما ځان سره وویل ښځې مې د منډاو نه راووته او زه روغونتې په نازړه دننه ستانې ته لاړم. خو په کړکۍ کې مې کتل ځکه چې ښایسته سیس ته په کتو د سړي ژوند سره مینه سیوا کېږي. ښځو په خپلو کې ښه په ګرم جوسۍ سره خیر په خیر وکړل. اوږده تپوسونه هم وشول او بیا د سود سودا خبره پیل شوه. زما کور ودانې ترې یوه جوړه ځانله او یو لور له واخېسته. بیا یې ورته چای راوړې خو دې دوران کې زما موبایل وغږېدو. هغه مې غوږ ته ونیوه او د کور نه بهر ووتم. چې څه ساعت پس کور ته بیرته راغلم نو هغوی تلې وې او زما مخې ته په تصور کې هغه ښکلې باوقاره نیمزالې زنانه ودرېده او ډېر په محتاط انداز کې مې د خپلې کور ودانې نه پوښتنه وکړه. جینۍ دا زنانه؟ هو هو. ما وی چې ته به دا پوښتنه رومرو کوې. هغه مشره یادې که نه؟ زما ښځې په مانې خیس انداز کې وویل او زه غلی پاتې شوم. سترګې مې ورته هو وکړل. دا کاکۍ ده، د دې خوا کې کلي کې ده، ډېره نره او ښه ښځه ده او د دې نه مخکې چې ما سبل تپوس کړی وی ښځه مې په یو سیار لګیا شوه. دا بله جینۍ خو د کاکۍ ګاونډۍ ده. دواړه د سمودې نه جوړې ګرځوي. دوی د خپل کلي د یوې دوکاندار له په ګټه ټوکې خرڅوي. خپله مزدوري یې پکې هم وشي. دوکانداره؟ ما په منځ کې راودانګل. هو که نه؟ لکه زموږ د کلي بانی ترور. اوس بلها ښځو په کورونو کې دوکانونه اچولي دي. کاکۍ عاجزه کونډه ده. وایي چې په مینه یې واده شوی و. خاوند یې مزدورکاره و. یو ورځ پرې د خیټې اوچ درد راغلی او د یو ګړی شو. زما ښځې زر زر خپله قصه نږدې راورسوله. ښه نو دا کونډه ده. هغې چې لږه
سا واغست نو ما سمدستی پوښتنه وکړه، خو ته ټټو په سوري وتړه، کاکۍ په هغو ښځو کې نه ده چې دویم واده به وکړي. د خپل واده په نوم، د خپل خاوند په نوم ناسته ده، خپلو بچو ته یې سر سپین کړو. زما د پوښتنې په انداز زما کور ودانې ورسېده، نو ما له یې جواب راکړو، ته خو ته ډېره په زور زیر خبرې، لکه چې ما د چړلو په انداز کې وي. او هغه په غوسه کې سکار پسې روانه شوه. خبره هم په دغه ځای پاتې شوه او بیا لاړه هېره شوه. د وخت ګاډی په ښه په تندۍ مخ په وړاندې روان شو. په دې دوران کې زه هم د ژوند په قصو او لانجو کې وربوخ شوم. هغه بله ورځ زه هم هغه ګاونډۍ کلي ته په سکار پسې تللی وم، د کوم کلي چې کاکۍ اوسېدونکې وه. زمانه د کاکۍ خبره بیخي هېره وه. د خپل یو شاعر ملګري سره د هغه په حجره کې ناست وم چې دې کې د خوا جومات نه د ایماندارو یو ضروري اعلان واورئ غږ رالی، او موږ دواړه ورته غوږونه تږي کړل. د کوس کندې کاکۍ په حق رسېدلې ده، سبا ماسپښین 2 بجې یې جنازه ده. اعلان کوونکي چې تر 2 کرته اعلان وکړو، نو ما د خپل شاعر اشنان ته مخ راواړولو، هلکه دا کاکۍ څوک ده؟ او دا تاسو جوماتونو کې د زنانو نومونه په سپکه اخیستل کله نه شروع کړل؟ کاکۍ عامه ښځه نه وه. زما ملګری زما د خبرې په جواب کې وي، څه مطلب؟ ما ورته په سوالي انداز کې وکتل. مطلب دا چې کاکۍ د سړو نه سړی او د ښځو نه ښځه وه. زه پوه نه شوم ته ویل څه غواړې. زما تجسس لا سوا شو. ښه نو غوږ شه چې قصه درته تېره کړم. زما اشنا ګویا نه شو او زه ټول غوږ غوږ شوم. اشنا دا یو عجیبه کردار و. ځوانۍ کې د کلي یو مزدور کاره خوش شکل ځوان شادګل سره په مینه واده وکړو. ډېر د مینې کور یو، او هغه د چا خبره ټوله خوشحالي نصیب کیږي نه. کاکۍ شنډه وختله. شادګل پرې ورک مینو، ښکلی ځوانو، خو د دویم واده نوم یې هم په خوله نه راتلو. کاکۍ 2 سلور کاله صبر وکړو، خو اخر یې ورله خوله واچوله. شادګله، زما ته په میراته نه یې سود. زما دا ارمان دی چې ستا هم ستا په شان ښکلي ښکلي بچي وي، او زه یې په خپله غیږه کې ولوبوم. زه خو مور نشم جوړېدی، خو دا ارمان به ارو مرو رجوم. تا له به دویم نه نه کاکۍ نه، تا به هېڅکله ونه شي. شادګل د کاکۍ خبره د هغې په خوله کې پرېښوده. کاکۍ، زه تا سره خوشحاله یم، او بیا زه څه د کلي لوی خان خو نه یم چې جاګیر برانه پاتې شي. شادګل زما د پلار اشنا و، هغه سره یې د غوږ میله سو. یو ورځ یې ورته زما په مخ کې وی چې اشنا، دا کاکۍ خو سمه لیونې شوې ده، نه مې پرېږدي. وایي چې دویم واده به ارو مرو کوي. ما درله جنۍ هم خوښه کړې وه، نو بیا زه خبر نه شوم. نو ما سوال مې وکړو، نو بیا دا چې هغه زوروره شوه او شادګل له خپل ټبر کې دویم واده وکړو او بچي؟ ما په مینځ کې بیا تپوس وکړو. هو، د کاکۍ بنې له خدای پرله پسې 2 بچي ورکړل. خو څه؟ ما په تلوار تپوس وکړو. خو دا چې دویم زوی یې د زیږون نه پش شادګل ناڅاپه په وچ دړ مړ شو. داسې ښکاري چې اپینډکس یې شلېدلی و. او کاکۍ ته خپل بن سره د 2 بچو پاتې شوه. او هم دلته د کاکۍ د سړو کردار پیل کیږي. زما ملګري ډېر په پخر سره وویل، څه مطلب؟ ما هم پوښتنه وکړه. مطلب دا چې کاکۍ د سختن د مرګ نه پس خواري مزدورۍ ته لاس واچوه. رنګ رنګ مزدوري یې وکړه، په ځان یې شپه ورځ یې وکړه. چې چا به ورته دا ووي چې دا بن خود یې هم ښځوانه جانه ده، تر دې چې چا کره کار نه کوي، نو هغې به په دې خبره ډېر بد ګڼل. او دا به یې ویل چې دا ښځه زما د شادګل عزت دی، او دا ګلونه یې ژوندي نښې دي چې تر څو زه ژوندی یم، نه دې پیس کې به هم رانه څوک ونه ویني.
کاکۍ نور څوک نه وو. دلته ما بیا تپوس وکړو ولې نه وو. هغه څه ګمان دا خو نه وه چې د هغې یو بوډۍ مور وه چې د هغې د واده نه پس کال دوه ژوندۍ وه. هسې هم د عمر وینو او د نیستۍ چینجو خوړلې وه، او چې کله ورته دا پته ولګېده چې د هغې لور شنډه ده نو دې غم ته خوړو ټینګه نه شوه، او لاړه د خاورو سادر یې واغوستو او سخرګنۍ لاړهخه. ما چې دا تپوس وکړو نو هغه ووي چې هو خواښ او سخرې هم وو، خو هغې هم بوډاګانو، او چې شادګل ځواني مرګ شو نو هغوی هم په زړونه وخوړه او پرله پسې په کال کې دننه رخصت شول. نو بیا دا چې کاکۍ خپله دعوه رښتیا ثابته کړه، په ځانې غنې راخ کلې خپله د ګل په شان ځواني یې خاورې ایرې کړه. پردو کورونو کې یې لوښي وینځل، او لارو کوڅو کې یې ټوکې خرڅ کړل، او هغه دواړه هلکان د خیره سره زلمي شول. اوس د خیره سره یو په دوبۍ کې دی. د کاکۍ زړه هډونه د تیرو دریو کالو راسې دمه شوي دي، او د بده مرغه پرې د سینې کینسر حمله وکړه. تا څه وویل چې په کورونو کې یې ټوکې هم خرڅ کړي دي؟ هغه چې دې ځای له راورسېدو زما ذهن څو کاله وروسته په شا سفر وکړو، او د خپل انګن هغه نیمزاله ښځه مې رایاده شوه.